Ah, sí. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. زبا عزت مند و محترم و حاضرین، نن الحمد للہ پدی مسجد کی دا قرآن کریم دا دستار بندی دا بہترین مجلس داغی انعقاد شوے دے، یقین انداد اللہ رب العالمین یو عظیم احسان دے پدی علاقہ باندی او د دې ماشومانو په والدینو باندې چې الله رب العالمین نن د دوی په بچو کې دا صلاحیت پیدا کړو چې په سټیج باندې ودرېږي او ستاسو مخې له هغه مخاطب کیږي. زما محترمو، د دې ماشومانو د بیان سره مونږ ته د خپل هغه زوړ حالات را یاد شو چې موږ سره خپل استادانو کم محنت او خواري کړې وه. څه وخت داسې و چې دې ماشومانانو په شان ته به موږ هم په خپل مدارسو کې مساجدو کې به ولاړو، او د پاڼې نه به موږ هغه لیکل پړاول، بعض وقت کې به موږ ختم شو په هغې کې. خو لیکن زما عزتمندو، نن د الله رب العالمین فضل او احسان دی چې نن په منبر رسول صلی الله علیه وسلم باندې ودرېږو او داسې ټوټه پوټه خبرې ستاسو مخې له پیش کوو. که نن دا زموږ ماشومانان دي، نو دا به مستقبل کې په دې منبر رسول باندې به ودرېږي او د قرآن او د سنت تحریک او دعوت به چلی. زما عزتمندو، د علمای کرامو تفصیلی بیانات تاسو واورېدل او یقینا ډیر بهترین بیاناتو. مزید د نور بیانولو د بیاناتو دپاره به ضرورت نه وي، لیکن د خپل ګران ورور فضیلۃ الشیخ قاری عطا الرحمن حفظه الله تعالی په حکم باندې ستاسو مخې له د موقع او د محل موافقه گفتگو غرس کول غواړو. زما عزتمندو ورونو، په موږ او تاسو باندې په دې دنیا کې بلکې په هر چا باندې الله رب العالمین یو درې قسم مراحل راولي چې یو ته ویلی کېږي مرحلۃ الدنیا، د دنیا مرحله چې انسان مخکې وجود ته نه راغلی، پیدا شوی نه و، او الله رب العالمین انسان پیدا کړ دنیا ته راغې. د دې دنیا نه وروسته الله رب العالمین به زموږ او ستاسو نه دا جن او دا حیات اخلي، او دا مرحله به تیریږي، او یو بله مرحله به شروع کیږي چې هغې ته ویلی کیږي مرحله البرزخ، یعنی د قبر او د برزخ چې کومه زندگی ده او مرحله ده، دا په انسان باندې دویمه مرحله به راځي. د قبر د مرحلې نه وروسته دریمه مرحله مرحله الاخره، هغه د آخرت مرحله ده چې دا ټول انسانان دا به الله رب العالمین د خپلو قبرونو نه پاسئ او خپل مخې له به ودرئ،
او کوم زندگی چې الله رب العالمین دوی ته ورکړی وه د هغه زندگی متعلق به چې الله رب العالمین تپوس کوي نو دا درې مراحل دا د انسان په حالاتو باندې به راځي او انسان به د درې واړو مراحلو نه تیریږي او د هر یو انسان دا خواهش دی چې ما الله رب العالمین په دې درې مراحلو کې کامیاب کی په دنیا کې نیم زه په عزت باندې شم کامیاب دی شم د قبر چې کوم احوال دی په هغې کې هم کامیاب شم د آخرت چې کوم احوال دی په هغې کې هم کامیاب شم دا د هر یو انسان تمنا او ارزو ده خو زما عزتمندو که یو سړی دا غواړي چې ما الله رب العالمین په دې درې واړو مراحلو کې کامیاب کی د هغې دپاره دا یو عمل کافی دی چې کوم مقدس کتاب الله رب العالمین موږ او تاسو ته رالیږلی دی د هغې سره تعلق جوړ کړو چا چې په خپل دور کې د الله رب العالمین د کلام سره تعلق جوړ کړی دی الله رب العالمین په دنیا کې هم کامیاب کړي په قبر کې هم کامیاب وي او په آخرت کې هم کامیاب وي دې وجې نه د دنیا چې کومه مرحله ده په دنیا کې کامیابي دا ده چې انسان ته عزت میلاو شي شرافت او مکانت میلاو شي نو دا صرف د الله رب العالمین په کتاب کې عزت ده د الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويزع به اخرين الله رب العالمين په خپل کتاب باندې بعض قومونه رفعت او بلندی ولا ورکي لوړ مقام انسان ته ملاويږي ويزع به اخرين او بعض قومونه الله رب العالمين په دې کتاب باندې ذلت سره مخامخ کی زما عزت مندو که عزت او کامیابی په دنیا کې غواړی نو تاسو د الله رب العالمین د کتاب سره تعلق جوړ کړئ چا چې د الله رب العالمین د کتاب سره تعلق جوړ کړی کامیاب شوی دی تاسو وګورئ د صحابه کرام رضوان الله تعالی اجمعین دور ته هغه صحابه کرام چې کله هغوی د الله رب العالمین د کتاب سره تعلق جوړ کړ الله رب العالمین صحابو ته کم مرتبه ورکړي الله رب العالمین د صحابو نه د خپلې رضا اعلان وکړه رضی الله عنهم ورضوا عن الله رب العالمین د صحابو نه راضي دی صحابه کرام د الله نه راضي دي الله رب العالمین د صحابه کرامو ایمان معیار حق وګرځول فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا اے خلکا که د صحابو په شان ایمان هم راوړه په هدایت باندې بشئ کامیاب بشئ اولئک حزب الله صحابه کرام دا د الله ډله ده دا د الله رب العالمین جماعت ده دا د الله رب العالمین طایفه ده اولئک هم المفلحون صحابه کرام د ځمکې په سر باندې په ټولو کې کامیاب انسانان دي اولئک هم المؤمنون حقا د ځمکې په سر باندې حق پرست خلک ګورو یو صحیح ایمان والا هغه د صحابه کرامو جماعت دی ابو بکر فی الجنه عمر فی الجنه عثمان فی الجنه علی فی الجنه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په سبحان مبارک باندې د جنت سرټیفیکیټ ورته میلاوی شوې دا صرف د الله رب العالمین د کلام سره تعلق د وجې نه زما عزتمندو په دنیا کې کامیابی دا د الله رب العالمین په کتاب کې ده د الله د کتاب سره تعلق جوړ کې کامیاب بشئ زمانه مخکم شیخ امین الله محمدی حفظه الله د قرآن کریم اعجاز په موضوع باندې یو ناشنا بیان شروع کړو او دا خبره وکړله چې قرآن کریم دا یو داسې عظیم الشان کتاب دی چې تاسو که ډیر خلک وګورئ د صحابه په دور کې هغه د قرآن کریم نه تاثر اغستی او اسلام یې راوړی دی
عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ چداد مسلمانانو دویم خلیفہ دے د محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د قتل ارادی باندې راوتے دے او تور راغستی رجی زمانم دا خپل قوم د نبی علیہ السلام نفارغوما او نن بزا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وجنما لیکن چکل آغا دا خپل اوخی دا خلین قرآن کریم تلاوت اوری عمر ابن خطاب آغا ارادہ بدلیگی دا قرآن کریم تاثر اخلی او ایمان راوری پر نبی علیہ السلام مانی ایمان راوڑا اللہ رب العالمین عمر ابن خطاب نے کم مکان ورکا کم مرتبہ عمر ابن خطاب تا ملا وشوا دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم مفرمائل لو کان بعدی نبی لکان عمر کزمان رست دا نبوت سلسلہ جاری وے دا نبوت سلسلہ بندن وے نو عمر ابن خطاب دا دی قوم و دا دی امت نبی وے عمر ابن خطاب تا اللہ رب العالمین دا دمر لول مقام ولی ورکا دا صرف دا اللہ رب العالمین دا کتاب سر تعلق دا وجنا زمان عزت مندو زمان اوستاسو خوگ نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سید البشر اغا شخصیت چی اول دا جنت دروازہ باغل کلاوی گی اغا شخصیت چی اللہ رب العالمین و تمخکینی و رستری طول معاف کریو اغا شخصیت چی اللہ رب العالمین پا آغی باند نبوت دروازہ بند نکڑلا اغا شخصیت چی امام الانبیاء دے دا طول و انبیاء و امام کرشوے دے سید الانبیاء دے لیکن دا آغی دا قرآن کریم دا تلاوت و تأثر ناشنا واقعات موجود دی زمان عزت مندو نبی علیہ السلام عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ تے رضی فرمائل اے عبداللہ ابن مسعود اقرأ علی القرآن ما میں دے قرآن کریم تلاوت وکا دے قرآن کریم تلاوت شروع کا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ ہوا تفرمائی اقرأ علیک وعلیک انزل اے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پتا بانی قرآن کریم اللہ نازل کرے دے نزید سنگ تعالی تلاوت کم دا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم لکم جواب ورکی وتفرمائی اے عبداللہ فإنی احب ان اسمع القرآن من غیری زمان قرآن کریم سر محبت داسی دے چیزی دا بل یو کس نو آورم ما تا اللہ رب العالمین قرآن را لگلے دے ما باندی اللہ رب العالمین قرآن نازل کرے دے خوزد آخو خوما چیزی بل چا زبان ندا اللہ رب العالمین کلام آورم عبداللہ ابن مسعود سورة النساء تلاوت شروکا دی آیات تر ورسید فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید وجئنا بک على هؤلاء شہیدا اللہ رب العالمین پا دی آیات کی فرمائی اے نبی دا قیمت پا در بس قیمت پورس باندی با دا خلق و مخامق بتارا ولما اوزا بتا گوا با دی خپل امت باندی گرزوم چی آیتا دی خپل امت تا قرآن کریم داغی دعوت دی ورکڑے واؤکنو دی ورکڑے تا چی کم دعوت اللہ رب العالمین پا تاوانی زیمواری اچوری وا دا زیمواری تا پورا کردی داوکنو دی پورا کردی او دا طول انبیاء بزا پا دیوانی دا امت گوا کوما عبداللہ ابن مسعود فرمائی چی کرمی دا آیات نستل دا اللہ نبی را توی بس نور موایا ویزا گورا با دا محمد الرسول اللہ علیہ السلام چہرے مبارکی تا دا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سر دے او دسترگو نعوخ کی روانی دی او جاری دا دا محمد الرسول اللہ علیہ السلام کیفیت تے چی دا قرآن کریم پا تلاوت باندے دا غزر دوم نرمیگی چی دسترگو نعوخ کی جاری کی گی عزت مندورنو دا اغا شخصیت چی امام الانبیاء دے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دا اغا شخصیت دے افضل البشر بعد الانبیاء دا طول انبیاء نرستا دزمک بسر بانی بہترین شخصیت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دے دا اغا شخصیت دے
چې د دې صحابیت گواہی الله رب العالمین ورکړی دا هغه شخصیت دی چې د محمد رسول الله د سفر او د حضر ملګری دی. دا هغه شخصیت دی چې صدیق لقب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ورکړی دی. یوازې د الله رسول صلی الله علیه وسلم د احد په غر باندې وخته او د احد په غر باندې زلزله راغله. نبی علیه الصلاة والسلام ورته فرمایي چې احد اثبت په خپل ځای باندې ثابت قدمه پاتې شه، مه خوځېږه. فانما علیک نبی وصدیق وشهیدان. نن په تا باندې یو نبی دی او یو صدیق دی او دو شهیدان دی، چې په دې کې اشاره جناب عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته وه او عثمان رضی الله تعالی عنه چې الله رب العالمین هغو ته شهادت مرتبه وروسته ورکړه. د صدیق لقب ورته میلاو شوی دی. د الله نبی صلی الله علیه وسلم مرض الوفات کې دی، د وفات شپې دی. نبی علیه الصلاة والسلام د دنیا نه رحلت کوي، مریض دی، جمعې ته نشي راوتی. عائشه صدیقه مبرئه رضی الله تعالی عنها د الله نبی ورته امر کوي، ای عائشې مرو ابا بکر ان یصلی بالناس. نن زما حالت ټیک نه دی، نن زه د مسلمانانو امامت نشم ورکولی. لاش خپل والد محترم ابوبکر صدیق ته امر وکړه چې د محمد رسول الله په مصلی باندې ودرېږي او د امت مسلمه امامت پلاو کی. عائشه صدیقه مبرره رضی الله تعالی عنها فرمایي یا رسول الله ان ابا بکر رجل رقیق القلب. اے محمد رسول الله، زما والد محترم ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د زړه ډېر نرم دی، که جماعت ته مخکې شي د الله رب العالمین د کلام د وجه نه هغې آیاتونه ګډوډېږي. بل چا ته امر وکړه چې ستا مصلی باندې ودرېږي او مسلمانانو ته امامت پړاو کی. خو بیا هم نبی علیه السلام فرمایي مرو ابا بکر ان یصلی بالناس. دا کیفیت د ابوبکر صدیق رقیق القلب، زړه ډېر نرم و، د الله رب العالمین کلام ته به نه شو ټینګېدی. دا الله کلام به چې واورېد دارک تاثر او اثر به پې کوله. زما محترمو، هغه ابوبکر ته الله رب العالمین کم مکان ورکړه، کومه مرتبه ابوبکر صدیق ته میلاو شوه. الله رب العالمین د انبیاو نه وروسته په ټول کائنات کې بهترین شخصیت وګرځول. دا صرف د الله رب العالمین د کلام نه وجې نه. عمر ابن خطاب وګوره کم کم صحابه واقعه و تاسو له بیانو چې د قرآن کریم نه تاثر اغستی دی. زما عزتمندو، دا قرآن دا د الله رب العالمین کلام دی. د دې سره تعلق جوړ کړي، چا چې دنیا کې دې سره تعلق جوړ کړی دی، والله العظیم الله رب العالمین هغه خلک کامیاب کړي دي. نن د ځمکې بسر باندې اوچت خلک علماء کرام دي. دا زما خبره نه ده، بلکې الله رب العالمین د دې خبرې گواهی قرآن کې کړې ده. انما یخش الله من عباده العلماء. د ځمکې په سر باندې د الله رب العالمین نه یریدونکي خلک دا صرف علماء کرام دي چې دوی د الله رب العالمین نه یریږي. ولې به نه یریږي؟ چې دوی الله رب العالمین پیژندلی دی، دوی قرآن او سنت ویلی دی. د ځمکې په سر باندې د الله رب العالمین نه یریدونکي خلک صرف علماء کرام دي. علماو ته الله رب العالمین دومره مقام ورکړه. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي العلماء ورثة الانبیاء. علماء کرام دا د انبیاء وارثان دي، د انبیاء په مسند باندې ناس خلک دا علماء کرام دي. دا دومره مقام ورته ولې الله ورکړه؟ دا دومره شرافت ولې الله ورکړه؟ صرف او صرف د قرآن کریم سره تعلق دی، د هغې د وجې نه الله ور دا مقام ورکړه. ګینو علماء کرامو خو سانګریزي تعلیم نه دی کړی، سر ډاکټري کورسونه خو نه دي کړي، دنیاوي معلومات ورته نشته. نن تم دا عالم عزت کې، زم دا عالم عزت کوم. دا عزت ولې ما ورته ده کوو؟ دا عزت ورته د الله رب العالمین د کلام د وجه نه میلاو شوی دی. ګینې عالم کې اوس خپل کمال نشته، دا د الله رب العالمین د کلام سره تعلق و الله رب العالمین لوړ مقام ورک. او زما عزتمندو، دا خبرم ځان سره نوٹ کړئ چې په دورې حاضره کې لویه فتنه دا هم ده چې د علماء کرامو ګستاخي کېږي. نن په یوه علاقه کې یو امام
د خپل مقتدیانو نه تنګ وي. نن مقتدیان راپاسي د خپل امام غیبت او تحقیر کوي. اکثره خلک داسې دي چې د دې علماو بې عزتي کوي، او چا چې د دې علماو بې عزتي کړې ده الله رب العالمین شرمولی دي. الله رب العالمین د هغوی اخري خاتمه تباه کړې ده. عبد الله ابن مبارک رحمه الله مشهور تابعی دی، هغه فرمایي من استخف بالعلماء ذهبت آخرته. چا چې په دنیا کې د علماو په خلاف زبان کله او کله دی د علماو تحقیر او بې عزتي کړې ده الله رب العالمین د هغې اخري خاتمه تباه کړې ده. دې وجې نه د دې علماو قدر کوي، د دې عزت کوي. دا حملة القرآن دي، حاملین قرآن دي، قرآن دي. دوی ته الله ځکه دا مرتبه ورکړي. نن دا قارن چې د الله رب العالمین دا کلام د دوی په سینه کې موجود دی، دوی ته الله څومره عزت ورکړی دی، څومره مرتبه الله رب العالمین ورکړی ده. مشران خلق موجود دي، او یو کشر هلک په سینه کې به قرآنی دلې ټول امام به ګرځېدلی، د محمد رسول الله په مسله باندې به ودرولی. دا ولې الله دلته ودرولی دی؟ دا عزت الله رب العالمین حافظ قرآن ته ولې ورکړی دی؟ دا صرف او صرف د الله د کلام د تعلق د وجې نه. دې وجې نه نبی علیه الصلاة والسلام هغه فرمایي لو جعل القرآن في إهاب ثم ألقي في النار ما احترق. نبي عليه الصلاة والسلام فرمي كتر القرآن الكريم دا بيون رئيس رمانا كي داو كلا راشي أو بياد جهنم أور تلا راشي نو أور كي دا طاقت نشتا جي دا القرآن الكريم موسى زي. شارحين حديث دا دي حديث بتشريكي فرمي ويدين مراد دا قارئ القرآن سنرا، د دین مراد د حافظ قرآن سینه ده، د دین مراد د عالم قرآن سینه ده. چې د یو حافظ او عالم په سینه کې د الله رب العالمین کلام پروت دی، د حافظ سینه کې د رب العالمین د معزز کلام پروت دی، او چرته الله رب العالمین والعیاذ بالله بروز قیامت دا عالم او حافظ د جهنم اور ته لاړ کی، د جهنم په اور کې دا طاقت نشته چې د حافظ قرآن سینه وسوځي. دا نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي لو جعل القرآن في إهاب ثم ألقي في النار ما احترق. په هندوستان په دهلی خار کې یو ورځ یو پادری عیسائی راپاسېد، او د مسلمانانو قرآن کریم چیلنج کړه چې نن زه مسلمانانو ته یو چیلنج ورکوم. او هغه چیلنج یې دا و چې مسلمانانو زه به خپل انجیل راوړم، او تاسو خپل قرآن راوړئ او یو اور به بل کړو، او زه به خپل انجیل اور ته لکم او تاسو خپل قرآن اور ته لکئ. پته به ولګي چې کوم کتاب دا اور سزي. که انجیل یې وسزل نو موږ باطله باندې یو، او که چېرته د الله دا کلام چې تاسو وایئ قرآن کریم یې وسزل بیا به تاسو باطله باندې یئ. دا داسې یو وقت او دورانو چې په دې وخت کې مسلمانانو منځ کې افراط تفریع وه، د یو بل سره اختلافات، د یو بل حقارتونه، د یو بل بې عزتي. دا د مسلمانانو کردار هغه وخت هم پاتې شوی دی، اوس هم موجود دی. افراط تفریع موجوده وه. څوک داسې نه وو چې د پادري دا چیلنج قبول کړی وی، خو لیکن په یو جومات کې شاه اسماعیل شهید رحمه الله هغه ناست و، او هغه ته چا دا پیغام ورسول چې شاه صاحب ته خو جومات کې ناست یې، او هلته دهلي ښار کې یو پادري د رب العالمین کتاب چیلنج کړی دی، او دا خبره کړې ده چې دواړه کتابونه به اور ته لکوو، که کوم یو وسوځېدل نو هغه باطله باندې. نو په دغه وقت کې شاه صاحب راپاسېد، او د الله رب العالمین کلام د خپلې سینې سره ولګول، او ډایرک لاړ میدان مناظرې ته، او هغه میدان ته ځان ورسول، او پادري ته وایي اے پادري تا سره خپل انجیل موجود دی، زبدا قرآن کریم ما سره موجود دی، زبدا الله رب العالمین دا کلام د خپل سینې سره ولګوما، او زبا اول اور ته ودانګما، او ته خپل انجیل د سینې سره ونیسا او تم اور ته ودانګا. که څوک یې وسوځل هغه به باطله باندې. په دغه وقت کې پادری انجیل لړه کړه وتښتېد. وروسته
پادری خلکو راټینګ ک چې وسه پورې چیلنج نه ورکول وسه پورې تا مسلمانان چیلنج کول چې قرآن کریم راوړی او اوس وتښتېدې. هغه وویل چې ما په دې خپل انجیل باندې هغه مساله مګلې وه، په دې خپل انجیل باندې هغه کیمیکل مګلی وو. زما دا یقین و که دا انجیل ما دې اور ته نوی کړی وی، اور کې دا طاقت نه و چې دا انجیل یې سزلی وی، او هغه مساله وه هغه کیمیکل ما په خپل بدن باندې نه و مګلی، ځکه ما دا مناظره وویل وتښتېدم. شاه صاحب ته خلک وایي ای شاه صاحب، تاسو دومره جرأت وکړه، دومره بهادري ښکاره کړه، دا دومره بهادري مو نه وکړه چې د الله کلام سینې سره ولګول. شاه صاحب ورته وایي زما په الله رب العالمین باندې دا یقین و چې کله زه د الله رب العالمین کلام د خپلې سینې سره ولګومه او ما ورته دنګلی وی، نو د ابراهیم علیه الصلاة والسلام په شانتې به زه اور نه سزلی. زما عزتمندو، قرآن کریم دا داسې یو کتاب دی، دا ډیر عزتمند کتاب دی. والله العظیم ټیم ولا ورکې د ځمکې په سر باندې به الله رب العالمین تاسو اوچت کی، مرتبه او مقام به ته الله رب العالمین در کی. ډیر واقعات موجود دی او وقت مختصر دی. ما دا خبره عرض کوله چې په دنیا کې کامیابی غواړې نو د الله رب العالمین د کتاب سره تعلق جوړ کا، نو ته ګوره چې تا ته الله رب العالمین عزت درکوي او که نه درکوي. خو افسوس ته نن زموږ په معاشره باندې، نن موږ سره د اخبار د پلاویدو وخت موجود دی، نن موږ سره د موبایل د کتو وخت موجود دی، په بیټکونو او په حجرو کې ګپ شپو دپاره وقت موجود دی، خو یوازې د الله رب العالمین کلام د هغې دپاره مسلمان سره وقت موجود نه دی. او دا خبره هم نوټ کړئ، سبا د قیامت په ورځ باندې به محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله په دربار کې دا شکایت کوي، یا رب ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا. روا زما دی قوم، زما د امت قران کریم پریخه، قران کریم سره تعلق نو جوړ کړي، قران کریم نه مخ اړولو، دا شکایت مولا الله نبی صلی الله علیه وسلم د الله په دربار کې کوي. او واقعاً قران کریم یو یتیم کتاب ګرځېدلې دی. مخکې شیخ صاحب فرمایل صرف د طلاق دپاره، د فیصلو دپاره یو مارکیټ او بنگله جوړه کړه او طلبا راولو، د ختم دپاره قرآن کریم حقوق ادا نه دي. د قرآن کریم والله العظیم یو نشنا کتاب دی. دې وجې نه که دنیا په دې مرحله کې کامیابی غواړي د الله د کلام سره تعلق جوړ کړي. دې مرحله مرحلة البرزخ، د قبر زندگی ده. که قبر کې خلاصي غواړي چې الله رب العالمین د قبر د عذاب من ته نجات راکړي، د قبر په دې امتحان کې الله رب العالمین من کامیاب کړي، نو د الله رب العالمین د کتاب سره تعلق جوړ کا. په دې مرحله کې هم الله رب العالمین کامیابی درکړي. مشهور روایت ده د الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي کله چې یو مسلمان مؤمن بنده وفات شي او په قبر کې کیږي او نکیر منکر راشي، د دې نه درې سوالات کیږي. یو سوال، من ربک، ستا رب څوک دی؟ من نبیک، نبی دې څوک دی؟ او ما دینوکا، او په کوم دین او مذهب باندې وې؟ نو دا مسلمان مؤمن به ووایي ربی الله، زما رب الله دی. وجه دا ده چې دې الله رب العالمین پیژندله په دنیا کې، داسې نه چې صرف په نوم باندې الله پیژني، زما رب الله دی. او نور سجدې پیرانو ته لګي، صرف په خوله باندې وایي چې زما رب الله دی. نور سجدې قبرونو ته لګي، صرف په زبان باندې وایي چې زما رب الله دی. او نور مشرانو ته ښکته کیږي او د غیر الله بندګي کې زما عزتمندو دا سړی جواب نشي ویلی. هغه سړی به جواب وایي چې الله رب العالمین په دنیا کې پیژندلې. دا سوالات چې کله صحیح کی، نو په دغه وقت کې به ورته ملائک وایي چې مسلمانه، دا جوابات ته څنګه صحیح که؟ د دې مسلمان جواب دا دی، قرأت کتاب الله وآمنت به وصدقت به. ما په دنیا کې د الله رب العالمین کلام ویلو، په هغې مې ایمان راوړو، هغې سره مې تعلق جوړ کړو، د هغې د وجې نه نن ما ته دا جوابات یاد دي. زما عزتمندو، د قبر په دې زندگی کې هم دا انسان کامیاب شي.
درم مرحله مرحله الاخره دا اخرت چکم مرحله دا کپدې کې کامیابی غواړي والله العظیم دا الله په کتاب کې کامیابی دا اخرت پورس باندې با په میدان حشر کې دا انسان د سفارش د پاره دا الله رب العالمین کلام مخکې کیږي داسې کس پنی داسې جرأت په څوک نشي کولی چې دا الله رب العالمین مخې ته ودرېږي او د مسلمان مؤمن سفارش وکړي صرف دا الله رب العالمین کلام به راځي او دا سفارش به کوي چې اے رب دې بنده ما سره تعلق جوړ کړو زه ستا کلام یم دې بنده راته مغفرت نصیب کا دې وجې نه حدیث کې راځي القرآن حجة لك او عليك دا قرآن کریم د قیامت په ورځ باندې به ستا لپاره دلیل وي ستا لپاره به دا بحث او مباحثه کوي ستا لپاره به الله رب العالمین سره خبرې او سفارش کوي نو دې وجې نه الله رب العالمین به دا انسان التم کامیاب کړي نو زما عزتمند ورونو دا درې مراحل په انسان باندې را روان دي په دې کامیابی صرف د الله رب العالمین د کتاب سره تعلق د وجې نه انسان ته کامیابی میلاویږي الله رب العالمین دي وکړي چې موږ تاسو په درې واړو مراحلو کې الله کامیاب کړي اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر